دز دکړ لپاره نړېوال ډیزاین او تګلارې دز دکړ لپاره نړېواله تګلارې یو یو ډیل هغه ډیزاین شوی تګلارې دا چې نه یوازې پر هغو زده کونکو باندې چستست نه یم راسته اړتیا لري بلکه د ټول زده کونکو د پریاو مختلف زده کړو او د ژوند نور اړتیاو باندې هم غوړ کوي دز دکړ لپاره د مفهوم چې نړېوال ډیزاین د ملی مرکز او د علمی او زنګړې ټکنالوژي مرکز لخوا جوړ شوی له استادانو سره غوړې چې په دې اړه فکر وکړي چې څنګه دوی کولی شي پربله ټولګي کې خاطکام او منو بيو ته لاسرسي زیات کړي تر څو د ټولو زده کوونکو د بریالیتوب لپاره فرصتونه برابر او زیات شي تاسو به حیران یاست دا څه معنا لري او د نظریه لکه مشو راځي چې ل دوی مې پښتنه سخه پایل کړي ځکه چې دا ممکن زموږ سره د لومړي پښتنې پروخنه کولو کې مرسته وکړي د زده کړې لپاره نړیوال ډیزاین د مهماري او فزیکی ډیزاین د اساس خړغلې دی په دغه طریقې او ډول مهمارو نه پلان جوړونه کې د چال لپاره چې محروم او پڅنده کې وي د لاسرسي وړل چاپی یل جوړوي او دا په حقیقت کې د هر چا لپاره منابع او د لاسرسي او د خندونو په کومولو او یا هم د مخنیوي لپاره مرسته کوي د بیلګ په توګه د ودانې مخ ته ډیزاین شوی لاره په فکر وکړی چې د هغو خلکو د اسانتیا لپاره جوړ شوی چې خپل په ولڅیر کې دي دا هم د هغو کسان لپاره چې پرزینو باندې د ختلو تاوان نه لري یا هم د مایندوب لرونکو د قدم واهلو او یا د مسافر د بېکونو او وسایل لپاره چې په اسانته غې پره انتقالول شي یا اوټوماتي دروازې د کاسن لپاره ډیزاین شوی چې خوځښت یا الکترونیکی وسایل لري خو دا دروازه د هو کسن سره هم رسته کوي چې لاسونه یې له سودا ډکوي یا هغه چاله لپاره چې نګوړي د ان فولورنزا په موسم کې له دروازې سره تماس ولري په فزیکيټي اپریال کې بیا مو کومه ولا شو چې د خوندونو کومول لپاره خلق ممکنیا وځي تل عصر اسي پیدا کړې نو دا نظریه زموږ په ټولګي کې د زده کړې لپاره هم پلي کېدای شي کوم دوی و پیژن او کنه زموږ ستكون کې د زده کړې پرمحل خندونه سره مخ کېږي په ډیر غوور او فعال توګه د خندونه کېدای شي مخکې له زده کړو یا د دل ټولګي دل لپاره وی مونږ کولای شو هغه فرصتونه زیات کړو چې ستكون کې با یاد المي بریا تر لاس کړې او شتا خندونه لري کړې د بیلګې پټوګه اي معلومات لري چې تاسو په ټولګي کې ډېر غیره د دز د تكون کېشته دز د تكون کې ممکن د بریالیتوب لپاره لخواره ځنګړو خندونو سره مخ شي د بیلګې پټوګه د کی دایشي مسافر وی چې د خپل علمی کورس سره څنګه د کار او ژوند د مسولیتونو توازن وساتي او د ژوند د چار د تر سره کولو لپاره ممکن لډېرستون زو خندونو سره مخ شي یا اي دز د تكون کې لري چې په خوانیزه مرکزونو کې ستاسو ټولګي د اړيکه ټینګولو لپاره مختلفه مهارتونه سره زی زډاډ يم چې تاسو دوه ډول ډول څه کولای راي یو چې خبرې کول نه ختموي او بل هغز د کولونکي چې ان خبرې نشي کولای د څه کولونکي کولای شي تاسو په کورس کې د غوړه علمي پایله تر لاسه کول لپاره مختلف خوندونه تجربه کړي خو ممکن دا خوندونه لوغت خمر کیوي تاسو کولای شي خپل د زده کړې چا پريال په داسې ډول تر هکړی چې خپل اړه وند ورتیا لور کړی دی ادرونه ورده که څه هم د دې خندونو کومول د کورس د پایله د ارزونې او د نصاب د محتوا د بیا کتنې په معنا نه دی بلکې یو ډی ایل په دغه افکار کې څه تکون کې وکړای شي د دې کورس د پای ته رسیدو څنګه خپل واخلیا ور باندې کار وکړي او یادا چې دوی څنګه کولای شي د لوست کليدي محتوا زده کړي او هم غوړه علمی معیارونه وساتي د یو ډی ایل ستراتیجی ممکنه ده هغومایو بس دکون لپاره چاستوګنزیت ضرورت لري څوک لري خو د دوی ټوله 88 شي پوره کاولې او په همده ترتیب یو ډی ایل مرکز نه د دې پر ځای چې د مایوبیت په یو ماډل ته مرکز وکړي ټوله نس عدالت باندې کار کوي چې د زګړې 81 ټوله مختلفه 88 پوره کړې نو یو ډی ایل یو تاګلار چمتو کوي چې تاسو باید فکر وکړای او په خپل ټولګي کې په اغیزمناتو کې د زګړې نوې میتودونه او طریقې زده کړئ په همده بنسټ هغه سټ یو ډی ایل تر سره کوي په ټولګي کې د غوړې زګړې نه یو دولت څنګه علي دی چې د کوونکو خته ګاز دا کړې وکړي تلته درې اصول دي چې تاسو کولای شئ په خپل تدریس کې شامل کړئ لمړی تاسو کولای شئ سولاره چاره برابر کړئ په هغې کې خوندي کولای شئ په درس کې ستونکو د ګډون لپاره په ځل pore 81 محتوا او انگیزه جوړه کړئ همدرنګه خپل ستونکو ته د معلوماتو د ورکول لپاره سولاره برابر کړئ لکه څنګه چې دوی د تعدیب په هده پراختيال لپاره کار کوي یا هغه لاره چې موږ د پرېزینټیشن هنر او ټکنیک په کارولو سره 80 د موادو سرچني تکاو لکه څنګه چې ځدکون کې غوړې چخلې په پوهه په ډاګه کړی نو ورته د عملو زه هر لپاره سولاري طریقې او زمينه برابرې کړی یا داول داول نورې لاره چاره چې مونږ یې ارڅونه کوو چې ځدکون کې څنګه کولای شي خپل مهارتونه او په حق ښاره کړی منګ بدأ اصولabase په جوړه توګه راتلونکي ویدیوي درس کې په بشپړه ډول وڅېړو خو تاسو په دې اړه فکر وکړای چې د یوډیل اصول تاسو سره څه په ټولګي کې مرسته کولای شي چې لسته كونګه سره د ژوند او زده کړې اړتیاوې دارک او سرکار وکړي